السلام علیکم قدرمنو. حضرت مولانا حافظ محمد یوسف صاحب وایي چې سرفراز بوکټي زما پر مخ باندې وویله چې زه د اسټابلیشمنټ یعنی د پوج وزیر اعلی یم. زه د دې د وینا بغیر هیڅ هم نسم کولی. دویم په خپل بیان کې وایي ویډیو را سره وګورئ چې اختر منګل ویله چې دلته نه مرداباد چلیږي نه زنده‌باد چلیږي، یا به د پوج غلام یا به باغی په غرونو کې به ګزاره کوي. دریم په خپل بیان کې دی وایي چې حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب ته پوج د دې خبرې سزا ورکوي چې د حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب ولې وایي چې ټول پاکستان پوج په خپل موټو کې نیولی دی، او بل د کې پی کې او د صوبه بلوچستان د حقوق خبره ولې په پنجاب کې کوي. نور کوم تفصیل بیانوي په دا ویډیو کې تفصیل را سره وګورئ. مخکې سرفراز بوکټي په مجلس کې دا وویله زه 10 کسان نور شهیدان باندې تېروی سم چې د اختر منګل خبره د ده بیان بالکل صحیح دی. زه هغه وزیر اعلی یم چې د پوج په لمن کې پناه اخیستې ده، یو اف آی آر هم د پوج د مرضي خلاف زه نسم کاټولی. اختر منګل وایي په بلوچستان کې 2 رقمه خلک ښه ګزاره کوی شي، یا بشیر زیب چې د بیلې مشر دی، یا ډاکټر علا نظر چې د بیلپ مشر دی او په غرو کې پناه اخیستې ده. یو دویم د سرفراز بوکټي چې وزیر اعلی دی، دغه رقم سړی ګزاره کولی شي چې د پوج په لمن کې پناه اخیستې. دریم سړی دلته ګزاره په بلوچستان کې نشي کولی، یا به په غره کې ناست دی باغي به یا به د پوج په لمن کې به دی د بیرې څخه پناه اخیستې. زما په مخ کې سرفراز بوکټي په مجلس کې دا وویله زه 10 کسان نور شهیدان باندې تېروی سم چې د اختر منګل خبره د ده بیان بالکل صحیح دی. زه هغه وزیر اعلی یم چې د پوج په لمن کې پناه اخیستې ده، یو اف آی آر هم د پوج د مرضي خلاف زه نسم کاټولی. او دویمه خبره د دغه پر بنیاد چې په پاکستان کې یا په بلوچستان کې یا په باغي د غره په سر کې بناسته یا به د پوج سړی نو ته ګزاره نشې کوی. په پاکستان کې دا وخت نه د زنده‌باد والا معاف دی نه د مرداباد والا معاف دی، نه د نه والا معاف دی نه د ها والا معاف دی. زه به یو مثال درکړم چې محمود خان اچکزي د اخترآباد دلته په چمن کې اعلان وکړي چې موږ به لشکر جوړوو، هم د ده خلاف اف آی آر کاټ شو. او مولانا صاحب په قصور کې اعلان وکړي چې موږ به لشکر نه جوړوو، هم د ده خلاف اف آی آر کاټ شو. نو لہذا هغه د طالب کیسه ده، میله څنګه وه؟ طالب میله ونه شی و زما پټو ته چم جوړ کړی و چې پټو یې رسقلا کې میله ماته شو. چم و پښتانه ته دی، پښتون باید په دې سر خلاص. زه همیشه دا خبره کوم چې ملتپاله ګوندونه دې یو شي، علما به د دې سره ملګري کېږي انشاءالله. او دا دې اوس ثابته شوله چې د زیارت په درنه کې علماء کرام باقاعده شامل دي، کردار ادا کوي، او مولانا صاحب په قصور کې خپل کردار ادا کوي. لہذا د قصور د جلسې و مولانا صاحب ته سزا ولې ورکول کېږي؟ یو چې په قصور کې مولانا صاحب ولې د طاقت مظاهره وکړه؟ مولانا صاحب پښتون دی، په پنجاب کې د څه جلسې کوي. دویم د اسحاق ډار مسجد چې کم جنایت کړی دی، د بار ملک سے 2 انګریزان د کاروبار په نامه راوستلي دي، بیا بندیانې کړي دي، یوه هفته زنا ورسره کړې ده. هغه د حکومت د بدنامۍ ډېره غټه ذریعه جوړه شوله. اسحاق ډار د پاکستان نایب وزیر اعظم دی، دی د هغه خبرې د ورکېدو دپاره دا د مولانا صاحب خبره راپورته کړه. او دویم مولانا صاحب ته دا سزا ورکوي. دریم چې ته د بلوچستان د حقوق خبره په پنجاب کې ولې کوې؟ ته د کې پی کې د حقوق خبره په پنجاب کې ولې کوې؟ خلک دې په دې باید سر خلاص کړي. دا ټیم 80% خلک د مولانا صاحب په خوا دي، 20% د حکومت په خوا دي. دغه چې 20% دي دا به م انشاءالله قرار را اوړي. ما ورته ته 2 مثاله درکړه. د قصور ضلعي پولیس افسر پرون بیان ورکړي چې موږ د مولانا صاحب خلاف اف آی آر نه دی کاټ کړی، حالانکه تی په موبایل کې وګورئ پروپیګنډا روانه ده، باقاعده فیک اف آی آر دی د مولانا صاحب خلاف چلیږي. هغه افسر ویل چې موږ نه دی کاټ کړی. او د کراچي بار کونسل چې د مولانا صاحب خلاف کم دغه کړی و مزمتي بیان، هغه یې برته واپس واخیستې. ول موږ په حقیقت نو خبر، موږ ټول رښتیا مولانا صاحب
د شهیدانو توهین کړی دی. دا خبره د شهیدانو د توهین نه ده، دا د فوج د غرور ده، د تکبر ده. و مولانا صاحب ته وایي ته ولې جلسه کوې؟ جلسه خو د مولانا صاحب جمهوری حق دی. پاتې شو د شهیدانو توهین نه مولانا صاحب کولی شي، نه بل عالم کولی شي، نه په عام مسلمان کولی شي. او بل ما درته ویل د مولانا صاحب خبرې په زرو لیکل پکار. مولانا صاحب یوه خبره دا کوي چې د فوج په سیاست کې راتګ حرام دی. دویمه خبره دا کوي چې که فوج سیاست کوي وردی دې وکاږي راسي موږ دې به سره معلومه. او دریمه خبره دا کوي چې د پاکستان اسټبلیشمنټ په پاکستان قبضه اخیستې ده، حالانکه د دې حق نه دی. او څلورمه خبره دا کوي چې د پاکستان عدالتونه دا د واقع سلوېدلې دي، د هر عدالت و شاته یوه کمره ده هغه کې فوج ناستې په زوره په ججانو فیصلې کوي. لہذا د مولانا دغه خبرې دا په زرو لیکل پکار دي، دا زموږ د مستقبل د حفاظت ضمانت پکښې کې دي. او بل مولانا صاحب لاوارث نه دي، موږ دا خلکو ته وایو چې مولانا صاحب درشا په کروڑو دیندار خلک، علما، مدرسې، هر قسم تنظیمونه ورسره ملګري دي. فوج دې دا غلطي نه کوي چې پر مولانا صاحب دې لاس اچي. مولانا صاحب باندې کې لاس واچوئ په کروڑو خلک به راوځي او دا برای ماخستن جمعیت اعلان وکړي چې 10 لکه خلک به که مولانا صاحب ته نقصان ورسېدي دا به د GHQ مخ ته په راولپنډۍ کې دا جمع کېږي او احتجاج به شروع کوي. او موږ آخري خبره دا کوو که فوج واقعي د فوج په حواله کړي خبرې چې مولانا صاحب د قصور په جلسې کې کړي دي د شهیدانو خلاف نه د فوج خلاف چې کومې خبرې کړي، که د دې احتساب کول غواړي نو اول دې د نواز شریف احتساب وکړي، بیا دې د خواجه آصف احتساب وکړي، بیا دې د مولانا صاحب احتساب وکړي. او که نواز شریف په روغو پښو ګرځي، خواجه آصف په روغو پښو ګرځي او دې وایي چې موږ د مولانا صاحب خلاف احتساب کوو، دا موږ ته نامنظوره دی. ټول لاس پورته کوي چې دا موږ نه منو. دغه احتساب چې دی وایي چې موږ یې کوو